چې د کور یو ګوټ کې به هم څه درک نه لګېدو. خلکو روجې نیولې، موږ به اخترونه نیول. داسې یو وخت موږ به ستا جبین ته لاس رسو. داسې یو وخت موږ په ځمکه اسمانونه نیول. جانانه غم دې په نغمو هډو پوی کړی نه یم. زما د غېږې د رباب نه یې تارونه نیول. منظر نن د انتها د غلامۍ کړې ده. هغې په شا نه کتل ته یې مړوندونه نیول. منظر صاحب بس تاسو نو موږ څه تپوسونه وکړو چې څه ووایو، خو تاسو هسې ویلي نو غزلې به راته ووایې. د دې غزلو نه دا پښتانه نه مړېږي. نه سرجي نو بس خبرې ځکه خو تباه دي که نه چې بس غزلو بس په غزلو پسې مړه دي که نه، سندرو پسې مړه دي. پښتونه ځکه تباه دی. یاد ساته چې ده چېرته داسې کار ونه کړو چې سوال جواب یو سیشن جوړ نه کړو. زه اکثر دې ملګرو ته وایم دا ما سره ناست دي دا ټول که نه، چې یاد ساتئ چې کوم قوم په یو بل باندې سوال جواب کوي که نه، هغه قوم نه دی، هغه قوم د هغه نه قابل، عاقل او بالغ قوم په دنیا کې پیدا نشي. ځکه چې د خبرو نه بیا نورې خبرې راوځي. دا خو ته منئ که نه، خبرو نه نورې خبرې راوځي. او چې کله هم په یو مسله باندې نه پوهېږي نو په هغې باندې څه وکړه، گفت و شنید وکړئ، یو بل سره کښېنئ خبرې وکړئ. ځکه خو وایي که نه چې هېڅوک هم سره د مشورې نی، دیوال سره وکړه خو وکړه. خو زما کام بس پته لګي نه، بس صرف په شاعرۍ پسې دی. تپوس مې ترې نه وکړو چې دا رنګ دې ولې ژړ دی. سبو کې راته وایي د لالي د مرګ نه پس. دی په شاعرۍ پسې مړ دی. رڼا درنه وحشت د زندګۍ یوړه ته جاړه. غواس پښتین زما یو ورور دی په سوات کې، هغه ته به دا کلام ډالۍ کړم. وایي رڼا درنه وحشت د زندګۍ یوړه ته جاړه، د چغې جنازه د خاموشۍ یوړه ته جاړه. درنه جامه سپکې سیلۍ یوړه ته جاړه، او نامه درنه بزدلۍ یوړه ته جاړه. خالي وریځې پاتې شوې هغه هم تکې توري، چا ستوري یوړل چا درنه سپوږمۍ یوړه ته جاړه. هم ستا په ډاډ جوړه وه هم ستا په کور کې جاله، پردي ښامار د ډک کور نه مرغۍ یوړه ته جاړه. تا ویل چې دا به زه راکوزوم په سره ډولۍ کې، دیوان و غر نه هغه ښاپېرۍ یوړه ته جاړه. اوس سوال کولی هم نشي او اوږې هم ښه ډېرې. اوس سوال کولی هم نشي او اوږې هم ښه ډېرې، خوددار پښتونه سپي درنه روټۍ یوړه ته جاړه. بنګړي واچوه ستا په رنګ برید د پیشو هم شته. بنګړي واچوه ستا په رنګ برید د پیشو هم شته، رقیب درنه د مړو سترګو جینۍ یوړه ته جاړه. بنګړي واچوه ستا په رنګ برید د پیشو هم شته، رقیب درنه د مړو سترګو جینۍ یوړه ته جاړه. او ګوره دا روماني نه دی، ګوره که دا خلک روماني اخلي وادی دي. ته ځان ته عجب خان وایي دا څنګه عجب خانې په زور درنه دله سړي ډولۍ یوړه ته جاړه. ته ځان ته عجب خان وایي دا څنګه عجب خانې په زور درنه دله سړي ډولۍ یوړه ته جاړه. چې بالکل د دې وطن خواږه قسمت کې هغه د زمرد ډکه جولۍ یوړه ته جاړه. چې بالکل د دې وطن خواږه قسمت کې هغه د زمرد ډکه جولۍ یوړه ته جاړه. او منظره چې نغمو کې د ستایله کومه پیغله، هغه درنه پنجاب په بدماشۍ یوړه ته جاړه. زیلی زیلی ورخاړي ستا تر دیواله راغلي. معیز را سره ناست دی.